علامت دے قابو دے کد 40 سال دے کد 45 سال دے دا نوجوان دے کم از کم 45-50 پورے سڑے فعال دے 14 سال نہ 19 تقریباً 45-50 سال پورے انسان فعال دے دیتا نوجوان ہوئی او دا دو امت دیر قیمتی سرمایہ دا پخوا زمانہ کے معاشروں کی خبر اکڑا چی پخوا زمانہ کے علماء دا انبیاء وارثان تاسو با سوچ کڑی چی پخوا زمانہ کی وارثان ولی اسے واورا اس منگا دا پیغمبران و وارثان اللہ دی کمی و بشے معاف کی نہیں تفصیل سرا واورا انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدا بلغ ما انزل الیک پخوا زمانہ کی چکلا علماء دا انبیاء وارثانو د دنیا د مفاداتو نه بهسترګي نظر اړولیو هیڅ دنیا باندې به نظر نه و لکه څنګه بچی د انبیاءو په دنیا نظر لکه څنګه به انبیاء د دنیا نه مستغنی و علماء هم مستغنی لکه څنګه انبیاء د شرک نه پاک و علماء هم شرک نه پاک لکه څنګه انبیاء شرک نه نفرت کول علماء هم شرک نه نفرت لکه څنګه انبیاء د ابو جهل په شان د لویو خلقو غلامی چمچګیری نه کولا علماء هم د غټو سرمایه‌دارو په کې سکینو هغوی به ودریدو اخلاص خالص د الله په کلام باندې به نظر وو اللہ کلام سرائے مفسرین شریک کڑینو دا پیغمبر فرمان سرائے محدثین شریک کڑینو اخپل علم کی استازان شریک کڑینو استاد نہ بے شک علم کولو لیکن خدای بے استاز نہ گنلو دا رب کلام بے مخامخ کے خود خلق لبے دا یو اللہ طرف تائے تبلیغ کولو چھے خلقا یو اللہ طرف تراشے نو پا خلق باندے با اثرهم کے دا عام مجمع با متاثر واد اللہ دا کتابنا عالم بچے دا درسنا کسش کتابنا با پاچے دا چابا عالم بیا کی سکی بمد عالم نو نبے پہ جند چھے تتسو کے اچا بیان کڑے رے بیان والا پسے نہ گرزیدل بیان پسے گرزیدل بیان والا پسے نہ گرزیدل بیان پسے گرزیدل دا بیان والا پٹکے ٹوپے نکت بیان بے اورید چھے یہ بات کس کی کر رہا ہے دا بلن چا طرف تکی کتک سر انگریز پشان شکل بے ہو کیو سڑے با گوڑو شل بہو توڑ بہو بدرنگ بہو بدنام بہو بدنما بہو جزامی بہو آغای نلید کلامی لید چه خلین خبره د چارا و باسی نو که د اللہ خبره بوا خلق باسینه که زیورک عالم لبه دعا وکڑا او که یو سڑے بڑیر خیستو سر سپین بہو سید خواب خواجہ میاں مولا بو پیر شیخ فقیر بو خوچ خبر بے کلا دا اللہ نکولا یا بے دا اللہ خبر سر دا مخلوق خبر شریک اکڑا خلق بصادر و چند تلا بڑل دا حق دورو چپا حقیق علماء دا انبیاء وارثان رفتہ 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 حالات بدلے دل دا سے زمانہ راغلا
چې اوس هغه مولیان ډېر کم به وګڼم وقلیل من عبادی الشکور چې هغه د انبیاء وارثان نشت برابر دي اوس